دلمانزه په تحیات کی چې سټیم انسان اشهد الله اله وای پر داز باندې د شهادت غوته پورته کول دا سنت طریقه ده کې څوک نه کی پورته ام دا ګنا خبره نه ده منځ کیږي په کار دادی چې پورته کی او د دې طریقه دی اول زده کی د دې طریقه دا ده چې دا غوته پورته کوي اشهد الله پر لا باندې غوته پورته کوي پر الا الله به برتک شته کوي بیا به دا لاس دا رقم پر ګوډه باندې ځدی دا دوی ګوتی به دا رقم دا درایم به دا رقم دا باز خلغه ګوته دی دی کوي پر دا تشهود باندې دا دی دی لکه یو انسان چې وای الله یو دی کنه دی الله یو دی کنه دی دا کم خلغه چې پورته کوي یا کم فرقه چې پورته کوي دا غو سم مقصد دی په هغه باندې خو موږ نو یو خبر په حدیث شریف کې دغه طریقه راغله ده او یو واره به پورته کوي برته به پر الا الله باندې شته کوي دا یو سنت طریقه ده په کار دی چې د دې کوشش وکړو کچیر یو انسان نو کې اس مسله نه ده